عليكم ورحمة الله وبركاته. من الله محمد إذا غزني ولد إجلان أول سؤالي سخم يالكني ولد الشيرزاد سبتاسي أو طوله هم كارانوتا سلامونا ونيكي هلين استرامات وراني كوام ديرا ديرا زيادة منانا لاريانات البزون سخاسي مكتدى غاليك بجندي أو خانولي بان أخبروي أو دا أفغانستان اللي وغالو دلاز اللي دوفة هلا سندابات أفغانستان. السلام عليكم دا اريانا تلویزیون کارکونکو اوریدونکو ته سلامونه کوم. مننه کوم له اریانا تلویزیون څخه چې موږ ته د دبي لیک ژوندۍ او قانوني بڼه نشروي. سلامونه ایمل شیرزاد صاحب ته او د اریانا تلویزیون ټولو تخنیکي همکارانو ته. زه فضل احمد امینی له ایران هېواد څخه تاسو ته ویډیویي پیغام پرېږدم. موږ ډېر خوشحاله یو چې تاسې موږ ته د دبي لیک ژوندۍ او قانوني بڼه نشروئ. ډېره مننه کوم له اریانا تلویزیون. زنده باد اریانا تلویزیون. زنده باد افغانستان. زنده باد د افغانستان ملي اتلان. سلامونه د اریانا تلویزیون لیدونکو او اوریدونکو او کارکوونکو ته. زه سمی وارث او نورمانی نیکمل د ایران څخه ستاسو د تلویزیون څخه ډېر خوښ یو چې موږ ته په ژوندۍ بڼه د کرکټ بهیر وړاندې کوئ. نو تاسو نه ډېر ډېره مننه کوم. د اریانا تلویزیون څخه موږ ډېر ډېر خوښ یو. ډېره ډېره مننه دي. سلامونه شیرزاد صاحب. د مزار شریف ښار نه زموږ ټول ملګري بسم الله خان، امید خالص او نورالله استاذ تاسو ټولو ته سلامونه وړاندې کوي او ډېره مننه کوو چې ډېرې خوندورې لوبې نشروئ. تاسې پوهېږئ موږ د ورځې کار وکړو، ستړیو، شپږ بجې راشو او یوازنی تلویزیون چې موږ کولی شو یو څه وخت ورسره خپل انجوی کړو هغه ستاسو تلویزیون دی چې نړیوال لیګونه راته ډېر په ښه کیفیت نشوئ. نو ستاسې د پروډکشن نه، ستاسې نه او د ټول اریانا نړیوال تلویزیون نه ځانګړې مننه کوو چې موږ ته دغسې جالبې مسابقې نشروي. سلامونه د اریانا تلویزیون ټولو قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو ته. په ځانګړي ډول ایمل شیرزاد ته موږ په ګډه سره زه عینات الله دغه د دوبۍ لیګ په ګډه سره ګورو. ډېره مننه کوو له اریانا تلویزیون څخه چې دغه لوبې په افغانستان کې نشروي.